Dai, andare sereno, pari. Tengo su Vascari, ma c'è la... Se va a dare la mia vita, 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 بے کے پیسے پرتی دل تک بلا جی دی ما سره دی پیسے استا دل تب کپڑو کے پرتی کپڑے ما سره دی ہا یہ چرتم ندی نہ نہ بے کے مے دے بیخ کا غزون روڑی دی کنا ہر سے بدل سر ہر سے برا والا تے بے کا غزون روڑی دی بے کا غزون دی کپڑو کے پرتی دی ہا ہم دا مس غفارے دی سرجری وکلا فیس سرجری ور سنگ کار مینوال Alhamdulillah, Mashallah, think of Kulayawaz today. More for Levanesh.